دا واقع دا سوا کہ دلیل اپلار راغ نبی علیہ السلام تا ورتوی او دا یو خپل قوم سردار ملک چې وتوی پا مشر دا قوم سردار وی دا اللہ رسولا یو اجمل خدا دا عربو در تپ نکاح نکم لیر زیات حسینہ او جمیلہ وی سوکا وی دا مالو دا او کنڈا دا او پی دا غدا دا زوان دا نو کستا خوخی نو دادا تپ نکاح کم زما وستا یو نسبت با پیدا شی نبی علیہ السلام ورتو فرمائل دیر خبر دا نو آغا او اقفلت بحبا اکلا نبی علیہ السلام تا اقفل لور نو ابو اسید رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام اولے گا وی تلال شودا خضر آولا دیر آوستا چی دیر آوستا لا او دیکی متعدد واقعات تی شارحین دوری کلی خطول خطا دی چی دیر آوستا نو در ما خطا فتو چی در عربو یو اقفل اندازو دا عربو دا رواج بو چی دی بو وادکا و نو کور کی بے خضر خیمہ جو لکلا اگر چی علیہ السلام دا سی نی دکلے خود دا عربو دا رواج دا چا دا رواجو چی یو باخ کی بے خپل باخ کی بے یو خیمہ ورطا جو لکلا نو سمودا با دا خضر قاون پا باخ کی وسیدلا بیا با خپل کور ترا منتقل شو نو دا خو چونکی دا سردار لوروا نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا یو باخ کی ورطا خیمہ جو لکلا او بورا دین دا معلومی چا علیہ السلام صاحب دا کشب خووو او صاحب دا وحیم دے او نبی علیہ السلام تا دا مستقبل دا امورو انکشافاتم کی دا خدا چی دا اخپلو بیبیانو لے اخوال ندر آوستے نو دے پا یو خیمے ورطا پا یو باق کی خخک للا او پا دی نیت بان چی دا دبا دی سرا او دا خو چونکی دا اغ اخپلو عاداتو دا اغ اخپلو اتوارو عادی خدا و دا بادشاہ لروا او دا امیر لروا نو علیہ السلام دا خیالمو چی دا دبا دی لائے اغ اخپل عزاز بم ورکم او دا اغی طرز دا وعدہ چی کم دے نو اغ طرز بم ثابت شی او بل دام پکی او سنت جاری با ثابت شی که اسم سوگ دا سکی چی او خضا پا دا وعدن پس پا یو خاص زی که اسوی سورزو دا پارا یہ دا پردی زیوی یا پا خپل کور کی پدان لکوٹا یا خیمہ کی اسوی نو جوازم چی سمماناتیم نشتا دا سنت بم جمدی شی نو پا یو باق کی ورطا یو خیمہ خاک للا او سرا صحابہ اللہ جلال دی خضی تور نزدیشو نبی علیہ السلام مبارک نو بعض علماء وی وی دا خضی لاری دا مدینی منوری دا انسوارو خضی دا مهاجرینو نو دے مزین اکلا مزیدار دا سری ورطا گومنس کو او دا کسین چی خضی دا خاون دا پارا دولے که ولی چی اغتا دیونی ورطا برابر نو بیا ورطا بعض خضو اوی او سوکو جی عائشی و حبسی و تویلی دی سوکو نوری خضی آدی سوک عائشا چی دا منگ دا پیغمبر دا یو عدد تی چی تا دان دا سر مستقل ساتل غواری کنا سو وقت پارا نو دیوی چی نزخو مستقل ساتل غوارم خنوی دی پا دیر خوشحالی که جتا انکار تکے او اغدا نمطالبه کوي یت ته انکار کوي اغدا نمطالبه کوي او دا ورته وی چې اعوذ بالله منکا پوښي په خبره په دین نبی رسول الله خوشاليږي او بعضي د خلق دا واده دا خوشالي هم دقي چې اغا خزه انکار کوي اسه اغا د انکار نه کی ظاهري غو نه انکار کوي او بیا دا اغا انکار نه پس د دوی اغا خپل معاملات شي دا یو علاقه بعضي رواجونه به اوسه د مبوطن کې دا رواجونه بعضي علاقه کې شته دا تخیمه چې سعودي کې اشتباه ختم شي زمان رشتہ داران دی پا دے سم علاقے کی دے سوابے دا دے خواہ طرف دے دا سوا تبی مردان دے اطراف ہو کے مردان دے اطراف ہو کے نو ال تکی دے یو زلو تلے ہما زمان رشتہ داران دے اگی کی دا یو سلی وادو نو دا اگی قیدہ دا دا چی خضا اسم دا رسم شتا خا چی خضا پا وادو کی راو دی نو دا وادو پش پا بیا نکاور لتلی نکا مخی نتلی چی خاون کرا خضا راو دی کنا نو دا اگی نپس نکاور لتلی ومن دول لاسه کوي خدا بدلانی لري دغه ته کوم ته کوم دا بدلانی لري نو دا غره خپل مشاهده درته کوي نو چې څنګه جنې راولي نو بیا څه چل کوي بیا دا څه کارو کې چې اجره کې دا الکم کې نه دا وا دا لک او دا نور مرګري مناستي او مولا هم راولي عالم هم راولي دا مولا دا شپټول لغوي ټول شپه هم دقل دی د خوار مولا راولي کې نه او دا کار مناستي مشران مناستي وي مولا وي چې خدا سه کې خلاف سه جنې نه او اختیار را واخلي دو گواهان بوده یو کس بلال شي غبر جنین اختیار را واخ نو آغا سه به دو گواهان او یو کس لال شي نو چې لال شي غجینه ال تد نور جنہ کو بمینس کې ناس تای اخو راغ دی کنا د خاون کورتا نور جنہ کو بمینس کې ناس تای او د دنیا جنہ کې تیرا تاو نو دا الک ورشي نو غجینه تاو چې مال ته اختیار راکا هغه اختیار نه ورکای بالکل نه ورکای نو دی لګی ورته چې مال اختیار راکا دی بیا راځي خو اختیار نه ورکای نو وی تاسو لار شه بیا ته راواله دی بیا لار شي زی او رازی زی او رازی او جنه اختیار نه ورکای نو صاحب من پاغي کی دو دری سرور گنتی تیری شي او کما جنه چې و فوری او چې ما در له اختیار در کا
اغدا غجینه ده پر ده عار سبب یا طول خزی ورپور بیا خاندی دمرا زر شوق دی و او داسه ده جماعت شوق و او زر ده اختیار ورکا اغریب ده اغا خپل عار ده وجه غگ نکی نو دی وحی تا جنکی چه شابا کن اختیار ورکا وکنه شابا اختیار نو اغدا منگا یو رشتدارو ده اغا وادون ده ما دارو نفاید اخمد دارا کوتی و لکه بالیغو خو کشرو نو دی مقرر کچه دی بلار شدی بدا جنه نیخده نو دی خدا غی پرس هم نو پوی نو چه پرس هم نو پی دی لالو دو کسان ورسدین و توی چه اختیار را کاغی اختیار نو ورکم نا اغا نور جنه که چه ورکی اختیار کنه خدا نو ورکی با نا اغا جنه کون دم پی شورو پسر و پیندر سا پیغلی وحل تی راغی بی ماغو دو ضرور سا پیغلی موحل اختیار نو مردالی ما وحل مکا وحل نا خورا دوی رسم دی نا خورا دوی رسم دی او رواجه دی نو حاصل دای چه زمان پا وطن کم دا رواج تا نو اغی بان دو سرو گنتی چه تیری شی جناب او اغا اختیار چه بیا دو سرو گنتی پس وی چه ما تالی اختیار در که سه بالوی دعار بیا جینا که ور پوری خاندی و خنداغان ور پوری کهی و حالان که غریب دیر تنگ شی ستلی شی پده اختیار اختیار بانده چه اغا پتا و لگی الک تا الک تا سالی ولی راشی چه اختیار الک و تختی الک و غیب شی خدایا الک سشو اغه پسی گرد یو جره کې بلځه کې بلځه کې تختی پټیږي غنټه دو پس لک را پیدا کی پزورې رانی ودی چا صدر پکې چولی چا لاس نه نیولې وی ری ولی نو دا غینه پس نکاح منعقد شي دا یو رسم یو رواج زمون په وطن کې شته وي وسم شته تاسو په علاقو کې به بیا به نه باندې علاقو کې کومه د یو مثال درکو نو دا په جاهلیت کې دا رسم وو نو ځکه دا بعضی ازواج متطهرات یا نور ورته دا خبره وکړه چې ته ګورې زر به نه کې قدر دې ها وکړل نبی علیہ السلام تا نو بیا به خوخه نه بیا به داغه په ذهن کې دا راشي چې دا جوړ ډیره ده جما خواهش مند ده او دا جوړ غالبه تو شوق ده هغه خپل خواهش او خپل شوق جوړ ډیر غالب ده نو زر به نبی علیہ السلام تا خنه کې ګوري په دې هغه خپه کیږي ګوره د چلی جوړو ورته چې دا زمون په میاس کې لا بل بند کم نه ناراضي چې روانی شي نو خبي نو او لقد دا څه وته چې اعوذ بالله من کنا ور سره وایا په دې خوشحالي کې نو بیا به ټول عمر دې سره جون خي پوه به چې دا خو د جما ډېره شوقیه نه ده او دا د خواهشات ډېره شوقیه نه ده نو بیا به دې سره جون خي نو چې نبی علیه السلام مبارک وي ورغې نو هغې ورته وي چې اعوذ بالله من زه ستا نه پرانیسم نبی علیه السلام بیا د هغې هغه خو نو پیدا حالاتو نه نو علیه السلام هغه خپل ملاطفت ورسره کوو چې دا خو پلار رالېږی ده ما ته هبه کړې ده او دغه دې دا څه ورته ویلي کېږي دا جوړ ناپویه ده پوه به شي او هغې هماغه خبره ټینګ چې اعوذ بالله منکه بس نبی علیه السلام مبارک ورته چې الحقی باهلک زه خپل کور ته صحابي ته یو دوه جوړې والله ورکه وبویه ده دا ښځه جناب بعض علما خو دا وایي دا زما دا قول نه دی خوښ خو دا بعض علما دا وایي او بعض علما وایي چې نه دې ښځې ته دا خو په صحابیاتو باندې ډېره بعیده خبره ده یو خزه د نبی علیہ السلام په حرم کې راشي او د عائشه صدیقې نه او د حبسې رضی الله تعالی عنها دا توهم مونږ کولی شو چې هغه به داسې وکړي سبب د فراق د اهل به وګرځي او یو خزې ته په زړه کې به دا واقعي کړي چې دا د اسلام دی چې اعوذ بالله منکه دا خو ډېر توهین الفاظ دي په حق د نبی علیہ السلام کې امر دارنګې نو هغې خزې ته دا پته نه وه چې دا نبی آخر الزمان دی هغه په دې نه پوهې چې دا د آخر زمانې پیغمبر د لوی مرتبې خاوند دی خو یو بادشاه لور وه او دې حالاتو نه وه خبر او پلار ورته وبخله چې راغله څنګه دا نبی علیه السلام مبارک د هغې داسې ښکاره شو لکه عام د رعیت یو فرد لکه پخپله ورته فرمایي وایي ما ته ځان وبخه وایي هل تهب الملکتو للسوقه وایي د بادشاه لور به یو عام د رعیت ولا ته ځان څنګه وبخي اعوذ بالله منکه بس علیه السلام خو پوه شو چې دا خو زدې په سر کې خو ډېر لوی نشه پرته ده او ډېر کبر پروت دی دا ما سره کوم ځای جون تېرول شي وایي الحقی باهلکه خپل اهل کې خپل اهل ته ځه دوه جامع ولا ورکړي تاریخ لیکي چې هغه ښځه بیا وروسته به جړله وایي دا ما نه څه غلطي شوې ده او بیا به جړل او وایي زه ډېره زیاته سپېره یم زه ډېره شقی یم چې زه د پیغمبر د نکاح نه وروتم او نکاح کې پاتې نه شوم او بلکې تاریخ لیکلی دي چې دا ښځه بیا وروسته فاطرة العقل مړه شوه فاطرة العقل یعنی لیونی شو په آخر وخت کې او بیا دا مړه شوه نو د هغې متعلق بیان کوي.